د پښتونخوا وطن د ډېرې غیرتي او غړیالۍ خاورې د بونیر د غیرتي پښتنو په دې حجره کې راغونډ شوو د شاوخوا د سیمو غمځپلو عزیزانو ورونو دوستانو د مرګ ورځې خو د تکریرو نه وي خو بېرته انسانان په کار ده چې یو بل ته بندې کړه موږ مسلمانان یو پښتانه یو خدای منو د خدای لار منو قرآن کریم وایي چې کل نفس ذائقة الموت هر نفس به د مرګ خوند څکي غني خان مشهور شعر دی وایي چې دا تې سترګو ته خاندې د دې سترګو غم هېر نه کړې موږ چې بچي پیدا شي ډزونه کوو دا ورځ مې هېره چې دا دی بچي له مرګ هم را روان دی په هغه ورځ په کار دی سړی دغه وکړي ورونو ډېر لوی ناورین پېښ شوی دی یو په 2010 کې بلکل بلا تشبیه لکه د نوح علیه السلام طوفان داسې طوفانونه رالو روغ سوات یې په مخه کوي د سوات ټولې ځمکې ټوله شتمني یې یوړه دغه رنګه په کوټه کې د هنې په کورونو په عربونو باغونه یوول د موږ سره دوه تاوانه کېږي موږ د غرونو په سرونو کې پراته خلک یو چې یو طوفان پېښ شي زموږ تاوانونه په 2 غنټې کوي بلکل لکه میخه چې ژبه را دغه کړي چې هر څه زموږ دا وچټې وایسي دغه زموږ اوبه چې بیا لاړې شي د پاکستان په میدانونو کې ودرېږي د خلکو دا خیال دی چې هلته لوی بربادي شوې ده او زموږ بربادي که څه څوک حسابي نه چې روغ بیخ زموږ وکړي هغه طوفانونه وشو بیا 15 کاله بعد دا ډېر خطرناک دا لومړي ځل شوي دا چا ویلي نه دي موږ ته په تاریخ کې چا نه دي بیان کړي چې روغه ورځ دې رایله شي روغه ورځ دې څاڅکي شي روغه ورځ دې باران شي خو د خدای پاک دا مشین دا انسان الله پاک وایي ما دا په ډېر لوی تحقیق دغه جوړ کړی دی فی احسن تقویم دې ته الله پاک دا دغه ورکړی دی دا څوب ورکړی دی د هر شي وجوهات معلوموي پر هر شي ریسرچ کوي پر هر شي دغه کوي ځکه خو سجدې فرشتې ورته وکړي چې په ده کې یو خاص اهلیت دی د نن زمانې انسان دا معلومه کړې ده چې دغه طوفاني بارانونه ولې پیښیږي دا خطرناک بارانونه ولې راځي د نن زمانې انسان په دا پوه دی په دا خبر دی چې پرمختللو هېوادونه چې دا لوی لوی بمونه جوړوي دا د ځان ګټې کوي د دې کارخانې چې کوم خطرناک ګیسونه پاس لیږي اسمان ته هغه د قدرت هغه نظام وخځوي دا اوس مني امریکا یې هم مني چین یې هم مني فرانس یې هم مني او دوی په دې لګیا دي چې یاره دا شی ختمول غواړي چې زموږ دا شته دنیا را بربادوي دوی پرمختللي دي نو د دوی دغسې طوفانونه اوس امریکا کې رالو کلي کلي نه ښارونه یې یوړل لیکن د سړو تاوان نه وسو په دغه کې بده ورځ ده په فرانس کې ګرمي راشي په لندن کې یخ راشي انسانان په دې لګیا دي خو وجه یې دغه ده دویمه خطرناکه وجه یې دا ده عزیزانو موږ په کار ده چې دې ته بیدار واوسو د مځکې د انسان ژوند د مځکې د شنیزې سره دی د انسان ژوند د ځنګلونو سره دی جنت په عربي کې یو باغ ته وایي موږ وایي جنت الفردوس دا باغ ته وایي دا جنت د بلا تشبیه زما او ستا وطن الله پاک جنت په شان پیدا کړی دی خو موږ ډېر سخت لګیا یو بیخي کار موږ به یو شی زده کوو عزیزانو په روس کې بیخي زورور ځنګلونه دي په دغه کې بیخي غټ غټ ځنګلونه دي دا زموږ د رنګ ښایسته ځنګلونه دي خو هغه یو کار کوي چې یوه ونه پرې کوي 2 لګوي چې یوه ونه پرې کوي ورسره 2 لګوي نو هغه ځنګل نه خرابېږي موږ خو بس ټیکهداران یې ورته درخواست ورکړي به ټیکه ورکړي چې مخه راځي وطن یې په مخه کړی عزیزانو دا زموږ د وطن زموږ د بچو د انسانانو دغه خزانه ده دا درختي
موږ کوشش به کوو بده راغلې ده موږ ډېر زورور کام یو موږ چاته خواش نه کوو موږ چاته زارۍ نه کوو څوک موږ ته خیرات راکوي ځان ته دې ورکړي موږ خپله ډېر لوی کام یو چې لاس وله ورکړو کم از کم ته 10 کروړه انسانان چې موږ زر روپۍ واچوو دا دومره روپۍ دي چې ډېر لوی کار پکې خو اوس لګیا دي خلک لګیا دي دغه کوي پر تاسو یو بده ورځ راغلې ده نور موږ څه کولی شو موږ په دې غم کې ټول پښتانه بلکې ټول انسانان ستاسو په دې غم شریک دي چې کوم ځوانان مړه دي کوم میندې مړې دي خویندې مړې دي او به نه راژوندی کېږي الله پاک دې جنتونه ورکړي الله پاک دې وبخښي او چې چاته بده پیښه شوې ده عزیزانو بس بې دې بل څه نشو کولی الله پاک په قرآن کریم کې وایي زه ستی ازمایښت کوم کله د پیسو په تاوان کله د سړو په تاوان کله د ځان په تاوان کله د مال په تاوان که پر دې ځای باندې تا دا وویله چې انا لله و انا الیه راجعون بس تا پیدا کړي او تا دغه کړي انشاءالله زه به تا ته دغه کوم موږ عزیزانو اسوده حاله خلکو ته خواست کوو چې کوم څوک توان لري د قرآن شریف خبره ده الله پاک وایي په قرآن کریم کې وایي دی څوک شته چې ما ته پور راکړي خدای څنګه پور غواړي بیا په خپله تفصیل بیانوي چې پور دا ده چې ته غریب سړي ته ورکړه یو ځای وایي چې یو په 3 به درکړم یو ځای وایي چې یو په 7 به درکړم یو ځای وایي چې یو په 21 به درکړم نو وروڼه هغه خلک چې خدای پاک پیسې ورکړي دي دارې خوا چې ورکړي دي دوی دې مهرباني وکړي زکات خو هم فرض دی خو خیرات و صدقه هم شته بس لاس به ورکوو یو بل ته کومک به سره کوو پر تاسې بده ورځ راغلې ده پښتانه ډېر ښاغلي خلک دي د دې کام په د زمانو قتلونه سوي دي دغه سوي دي خو دې کام یو شی زده کړی دی دا یو بل سړي کول پښتون نه و هغه ویلې چې زما د پښتانه په خویو کې دا یو خوی خوښ دی چې یو پښتون و بل ته لاس ورکړي وایي ستړی مه شي دا هېڅوک چاته نه وایي how are you क्या हाल है मिजाज ठीक है ठीक हो बच्चे ठीक है پښتون واحد کام دی داسې معلومیږي په تاریخ کې چې دا کام هر وخت په سختو جګړو کې اوسېدلی دی نو روبر طریقه یې دا ده ته ما ته وایې چې ستړی مه شي زه و تا ته هم چې ستړی مه شي ستړي کېږو به نه پر خپل مټ به باور کوو پر خپل خدای به باور کوو د خپل ولس په اتفاق به باور کوو خدای راوستلی ده داسې بده دي خدای نه راولي چې زموږ دا پیره شي داسې بده دي ډېر لو بده ده د یوه کور 10 کسه د یوه کور 10 کسه د یوه کور 50 کسه ډېر لوی تاوان دی خو راغلی دی چې راغلی دی بې زغمه بې صبره بل علاج نشته پر موږ نه ده پر دې خلکو ده بېرته موږ دا دوی ته ویلی شو چې بله لارې نشته صبر به کوو خدای پاک څه به کومک غواړو او پر کام به غږ کوو چې کامه راسې لاس وله ورکړو زره دریاب کېږي انشاءالله پښتانه لګیا دي هر چیرې ورو به را روان دي مدنو دا اوس موږ کتل دا د کربونو روپۍ تاوان دی د سړو تاوان خو پرېږده انسانانو تاوان شوی دی سم رودونه راغلي دي کورونه یې ډک کړي دي بازارونه یې ډک کړي دي که د سرو زرو دوکان دی هم د خټو ډک دی که د برجو دوکان دی هم د خټو ډک دی که د مالټې دوکان دی هم د خټو ډک دی په خپله خلک لګیا دي دغه صفا کوي بس الله پاک دې د موږ نه ناراضه کېږي خدای دې موږ ته اتحاد و اتفاق راکړي خدای دې زموږ رهبر سي خدای دې زموږ پر سر سي ډېره مننه خدای مې وساته خدای په امان